بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن مزموږ ان شاء الله په monoclonal antibodies باندې خبرې. Mono means one, clonal means the same, exact کافي. او antibodies څه شی دی؟ په antibodies به خبره کوم. ګوره زموږ چې کوم جسم دی، زموږ په دې جسم کې یو سیستم دی، هغه ته موږ وایو ایمیون سیستم. دا ایمیون سیستم د چې کله د بهر نه انټیجین ناشي، انټیجین څوک دی چې مطلب مختلف جراثیم لکه وایرس، بکټیریا، پنجای وغیره یا داسې مختلف زهرجن کیمیکل نو زموږ دا جسم د خلاف د دې انټیجین خلاف اخلي اکشن. نو چې د کله اکشن اخلي نو اوله خو دا انټیجین مطلب د نتلې نشي، خو کلاړ شي او کامیاب شي د نتلو کې مطلب ځان ورسي بلډ ته. نو په بلډ کې د دې انټیجین خلاف لکه فرض کړه موږ سره یو انسان دی، فرض کړه دا انټیجین دلته کې دې جسم ته نه راننوت، مطلب بلډ ته ځان ورسو. نو زموږ جسم بیا د دې انټیجین خلاف جوړي یو خاص شي نه چاري دی، بیا موږ انټي باډیز وایو. د انټي باډیز برازي یو د انټیجین به ختمي. کلیر دا خو د انټي باډیز لپاره خبره شو. انټي باډیز زموږ د ایمیون سیستم یو ساده چې د بار نه راتلونکي انټیجین به دا ختمي، کوشش وکړي چې دا ختم کړي. نو اوس د انټیجین نه د انټیجین مطلب دلته کې ما دا ریغړ جوړ کړی د انټیجین دی. د دې انټیجین په دې سرفیس باندې ته ځای نه یو دا سټرکچر ما جوړ کړی، یو دا دې ته موږ وایو اپیټاف. د اپیټاف ډیفرنٹ شیپ باندې کې دي شي. ګوره دا وګورئ دا رسي سره ګول شان دی، د بالکل تیره شان دی او دا رسي سلور ګوټه باندې کې سټرکچر دی، دې ته موږ اپیټاف وایو. نو دا اپیټاف اصل کې شي نه دي. لکه فرض کا دا انټي باډیز اوس په دې انټیجین باندې اٹیک کوي، نو دا انټي باډیز مرضی د دې اپیټاف څخه بسان خلای چې دې بسانو خلاو مطلب دا انټیجین راګي کو. کلیر؟ لکه دوباره تو ګوري لکه فرض دا موږ انټیجین دی او دا په دې باندې دی اپیټاف. کلیر؟ نو دې مطابق زموږ کوم ایمیون سیستم د هغه شان انټي باډیز به جوړ کړي سي او موږ سره انټي باډیز څخه د سي د وای په شان نو دا سي 13 غونډې نو دې مطابق انټي باډي جوړ کړه. اوس سپوز دا زموږ سره د سي ګول اپیټاپ دی، نو د خلاف د سي ګول شان وای وی خو د سي ګول شان دا به جوړ کړي انټي باډیز به جوړ کړي. دا به سور کلر چې ما دا ولیکل دا انټي باډیز دي، دا د انټیجین د اپیټاپ سره خلی. ان علاوه پرس کې دا موږ سلور ګټه باندې کې اپیټاپ دی، نو د خلاف پرې سلور ګټه باندې کې انټي باډي جوړ شي. نو دا سیس به مطلب راګیر کی. اوس وګورئ تاسو لږ د خبرو ملګری ځان پیږي دلته زموږ سره انټي باډي جوړ شي. دا ځان قسم انټي باډیز ده، شکل بدل دی، دا ځان نه دا ځان لري. د سبب په اسپان دي د اپیټاپ په اسپان دي ځان ځاله درې قسم انټي باډیز موږ سره جوړ شي. نو زموږ په جسم کې چې مطلب معمولی انټیجین نمبر راشي نو زموږ جسم دغه خلاف د اپیټاپ خلاف د اپیټاپ په مولیت باندې مطلب ډیفرنٹ انټي باډیز جوړي. ګوره زموږ سیستم کې دا کومه دا انټي باډیز جوړیږي دي د موږ فولي کلونل انټي باډیز وایي. څه شي؟ فولي کلونل انټي باډیز دي موږ وایو. نو مونږه بار په لیبارټری کې آرټیفیشلی فولیکلونل انټي باډیز هم جوړولای شو او مونوکلونل انټي باډیز هم جوړولای شو. مونوکلونل انټي باډیز په دې انټي باډیز د یاد ساتي چې هغه په یو سپیسیفیک د یو اپیټاپ خلاف جوړیږي. لکه سپوز دا زموږ سره دا اپیټاپ نه لري، دا زموږ سره تیر شان دی کنه، د دې اپیټاپ خلاف مونږ د ډیر شی ځانله آرټیفیشلی انټي باډیز بار په لیبارټری کې ځان جوړولای شو. نو دې ته مونږ وایو مونوکلونل انټي باډیز. ګوره دا یو دی کنه، دې خلاف پک لکه بل پر سیزم شو دا 13 غونډه کې انټي باډي جوړ شو کنه، دا غي د شکل مطابق. نو کته واړی چې ځان د انټي باډیز ډیر شي جوړ کم ډیر شي، نو دې ته مونږ وایو مونوکلونل انټي باډیز. خو دې په باره کې خبره شو د مونوکلونل انټي باډیز په مطلب ما تاسو پوهه کړی. لکه دا مونوکلونل انټي باډیز به مونږ یو خلیه راوخلو، هغه خلیه کم بي سیل چې دی مطلب دبليو بي سي کې کم بي سیل دی، هغه بي سیل به مونږ وګورو چې دا قسمه انټي باډي جوړي یا مختلف هغه د اپیټاپ په بیس باندې چې کوم اپیټاپ هغه اپیټاپ خلاف ته کوم انټي باډي جوړي اته جوړول شي. خو زه به دا وایم چې موږ د دې اپیټاپ مطابق ځان انټي باډي جوړول شو. نو دا به راواخلي لکه دا انټي باډیز چې کوم خلیه جوړي بي سیل به راواخلي ځان د بېشمار دغه جوړ کا دا انټي باډي جوړ کا بیا چې څه کارونه کې به دي کې نو به کولای شي. نو ګوري اوس په موږ ځان له دا انټي باډیز جوړو څنګه په دې بوزم خبره ای. اوس په ان شاء الله موږ ځان له دا مونوکلونل انټي باډیز په لیبارټری کې تیارو څنګه تیارو ګوري. لکه پر څنګه دا انټیجین دی، په دې انټیجین باندې تاسو سو اپیټاپ کاری درې قسمه اپیټاپ یو دا پلن شان، یو دا ګول شان او یو دا تیره شان. دا انټیجین دا واخله دا زموږ انټیجین دی، دا انټیجین دا موږ دې سره ته نه کړل، موږ ته سره چې را سره دی تی سره په واسطه سره موږ دا انټیجین چې کومه دا دی
ماوس ته رادنده کړو دی ماوس ته دا موږ ماوس دا انټیجن چې موږ کله دی ماوس ته رادنده کړو نو بیا څه ټایم بعد دی مګې نه موږ راواخلو سپلین ټیک ده سپلین تاسو پیژنئ یو سټرکچر چې په ایمیون سیستم کې ډېر اهم کردار ادا کوي هغه سپلین چې موږ راواخلو هغه سپلین نه موږ راواخلو بي سیلز ګوره اصل شی اوس دلته بي سیل دی د یو خاص قسم خلیې دي په ایمیون سیستم کې مطلب کار کوي نو دا بي سیلز به موږ څه کوي دا بي سیلز به موږ جوړي انټي باډیز به جوړي د بي سیل څه کار دی د بي سیلز څه کار دی چې دا موږ له انټي باډیز جوړ کړي بس در دې کار دی نو دا بي سیلز موږ ته په کوم ځای کې ملاوي دي دا په سپلین کې ملاويږي سپلین موږ راواخلو د سپلین موږ راواخلي بي سیلز او دا بي سیلز چې کومې دا ډیفرنٹ دي ګوره بي سیل ټول یو شان مختلف نه دي او د انټي باډیز د جوړولو په بنیاد باندې د یو بل نه بدلې دي ګوره د چې تا کوم انټیجن ور نه کړلې هغه څو قسمه پیټاپو دریو کنه دا پلن دا ګول او دا 13 نو دقیق په بنیاد باندې دا ډیفرنس یې ملا شو دا ګوره دا دلته وګورئ دا د دې سمې کوي او دا د دې سمې کوي او دا د دې سمې کوي د دې په بنیاد ته ډیفرنٹ بي سیز ملاو شي نو دا ډیفرنٹ بي سیل چې کوم لري دا هم تر راوغستې اوس تاسو کوم دا بي سیل دا سیلز به تر راوړي دلته کې یو ټیسټ ته راوړته نو دلته کې په دې بي سیلز کې لکه مسله پکې دا چې د دې ډیر زیات کم عمر د دې د 2 ورځې والا د 7 ورځې پورې دی ژوندۍ کلیر نو دا مطلب د چې زر ډیر ټیم نشي تیرولای زر مري نو دلته کې د دې ټینشن ختمول لپاره موږ له وس نورې خولي پکاري هغه خولي ته موږ وایو مایلوما سیل مطلب کینسر سیلز ګوره په کینسر سیلز کې دا مسله دا زموږ سپارس کې کینسر یو خولي ده نو دلته کې دا کینسر سیل مسلسل تقسیمي مسلسل ریپیټ سیل ډیویژن کې نو موږ بازار نه وګورو کینسر سیلز یا مایلوما سیل ته مل شي دا براوخلي نو دا په دې تور کلر چې په دې ټیسټ کې زما سره کوم خولي دي یو 2 3 مطلب دا بي سیلز دي یو 2 3 دا چې کوم په دې سور کلر دا کوم خولي دي دا زموږ سره دي مایلوما سیلز دا دي نو موږ دې ټیسټ ته مایلوما سیلز پلس بي سیلز راوړو کلیر دا مرته راوړل بیا د دې ته موږ بیا یو کیمیکل راوړو یو خاص کیمیکل هغه متر راوړو هغه کیمیکل په مدد سره به اوس دا بي سیلز او دا مایلوما سیل دا دوه په پیوس کې ملاويږي به نو اوس ته بدی د تصویر کې تو ګورئ دا سپیو ټیسټ کې یو خاص ځان شو کړی ها جناب اوس په دلته کې یو مایلوما سیل او یو بي سیلز به پیوس کې فیوژن بکی مطلب دوه ملاويږي نو دا زموږ سره ملا شو بل دا ملا شو دا ملا شو دا خبرو شو د دې نه بعد اوس راځي د تصویر کې تو ګورئ په دې تصویر کې چې کله دا خولي ملا شو نو دی خولي اصل کې اوس هغه نیوکلیس ملا شو د مایلوما سیل خپل نیوکلیس شته کنه ټیک ده د مایلوما سیل خپل نیوکلیس دی او د خپل نیوکلیس دی د دې نیوکلیس دی دا نیوکلیس دلته موږ ملا کړی دا ملا شو نو دلته څه یو خولي د دې دوه خولي مطلب دا یو خولي جوړه شو کنه دی خولي ته موږ وایو هایبریډوما دا ټکی اوس یاد ساتئ او دی عمل ته موږ هایبریډایزیشن وایو هایبریډایزیشن مطلب دا چې دوه ډیفرنٹ شي چې کوم ملاوي کې دغه عمل ته موږ هایبریډایزیشن وایو او دې چې دا کوم خولي جوړه کوي یو دا درې خولي موږ جوړ شو دې ته موږ وایو هایبریډوما نو په دې کې بعضې داسې خولي اوس وسه دا ساتي په دې کې بعضې داسې خولي زه به دا وړې ولیکم لکه دا پکې موږ سره بي سیل دی او فرض کې یو بي سیل دا دی او بل بي سیل دا دی کلیر او دلته پکې زموږ سره یو معلومه سیل دا دی یو دا دی داسې ګوره کومه خولي چې میلاو شوې فیوژن وشو هایبریډوما جوړه شو ټینشن ختم خو دا بعضې پکې نه میلاویږي بعضې پکې میلاو نشي نو هغه خولي اوس ختمول غواړي هغې وجه سره دا موږ ولې ختمول غواړو ځکه چې دا اوس موږ وړو کلچر له دلته چې دا کومه نه دي میلاو شوي دا بي سیل او دا مایلوما سیل نو دا خو به زموږ سره په کلچر کې بیا هغه څه به رانه استعمالوي که نه خوراک او هغه څه چې ضروري سامان یا به رانه استعمالوي نو دغه ټینشن ختمول لپاره به موږ دا کومه بي سیل او کوم مایلوما سیل چې نه دي پیوس دا به لرې کوو دې ځای نه ختمول به غواړي څه به وکړو چې لکه فرض کا دا زه به زه دلته شو کومه ته دا درې مړه خولي به موږ راوړو دلته کې یو بل میډیم ته دې میډیم ته موږ وایو هیډ میډیم کلیر دې هیډ میډیم چې موږ کله دا درې مړه خولي راوړو زه به دلته کې اوس په دې تور کلر دا شروع کوو یو خولي دا خو هغه پیوز خولي دي ټیک ده پیوز خو دې کې ورسره بعضې خولي زه به دا وړې شو کوم هغه نه دي پیوز شوي چې هغه نه دي پیوز شوي هغه په دې هیډ میډیم کې دا نور چې کومه نه پیوز کېږي هغه به ختم شي هغه به مړې شي دا ولې موږ مړې کړي دا موږ دې په وجه مړې کړي چې دا زموږ سره اوس موږ کلچر کوو دا خولي په کلچر له لېږو چې دا موږ کلچر له لېږو نو دا کومه چې پالتو خولي ده بي سیل یا مایلوما سیل هغه زموږ نه په کلچر کې هغه ضروري سامان استعمالوي نو دوی ته به بیا کیمې راځي نو په دې وجه دا موږ ختم کړي بهرحال
دغه شوي هیډ میډیم له موږ دا راوړي. د دې هیډ میډیم له اوس داسې چلو کو دا درې قسمه خولي دي که نه، درې قسمه خولي د څه په بنیاد باندې دي؟ ګوره هایبریډومه جوړ شوي دي، نو مطلب دلته اوس بي سیل ورسره دی که نه، بي سیل دا دې ورسره دی. نو څوک به داسې انټي باډیز جوړوي، څوک به داسې جوړوي، څوک به داسې جوړوي. فرض کړه دلته کې دی په ټاپ شپږ قسمه وي، شپږ ډیفرنٹ شکلونه وي، بیا به زموږ شپږ قسمه خولي دلته کې را سره وي. بهرحال درې دي، نو موږ درې راخیستي دي. نو دا به اوس موږ ځان له وایو دغه کلچر به کوو، خو ځان له میډیم کې به کلچر کوو. لکه دلته موږ دا راخیستې دی دا، نو مطلب دا پلن والا نه دی، دا دلته په دې ځان له کلچر کې دی، ټیک ده. او دا چې کوم دا ګول والا دې دپاره هغه دلته دی، او د دې تیره دپاره هغه دلته دی. نو دلته کې به دا اوس جوړوي د دنیا انټي باډیز. دا به زه اوس دلته شو کومې، لکه بالفرض که دا زموږ سره دا کلچر دی، دا په دې کلچر کې ټول انټي باډیز به داسې جوړېږي، ډېر شی به داسې جوړ شي. د دې کې به داسې انټي باډیز جوړ شي، دا څنګه چې شکل یې داسې انټي باډیز به ډېر جوړ شي. او په دې کې به داسې انټي باډیز جوړېږي، د تیرې والا د دې په بنیاد به جوړېږي، داسې دا به ډېر شی جوړ شي. بهرحال دا ستاسو ډېر شی مانوکلونل انټي باډي جوړ شي. نو دا ځان له ستاسو مانوکلونل انټي باډي دا ځان دي، بس راواخله ځان سه په بوتلو کې بندې کوئ ساده، او مارکیټ ته یې ویسه په میډیکل سټور یې خرڅوه. کلیر؟ نو دا ستاسو شو انټي باډیز، دا زموږ مانوکلونل انټي باډیز تیار شو. نو ګوره د اپیټاپ په بیس باندې ته ځان له مختلف انټي باډیز جوړولی شي. دا خو زموږ سره شوه د مانوکلونل انټي باډیز په باره کې خبره. او بیا دا په لیبارټري کې موږ څنګه جوړولی شو، دوباره ورته ضرور ګورئ. لکه بالفرض که دا زموږ سره انټیجین دی، په دې انټیجین باندې زموږ سره دا ډیفرنٹ ټایپ سټرکچر دی، دې سټرکچر ته موږ وایو اپیټوپ. دا انټیجین موږ د ماوس ته دنده کوو، دې ماوس کې د دې خلاف د دې چې کوم ایمیون سیستم دی د دې انټیجین خلاف هغه مطلب انټي باډیز جوړ کړه که نه. انټي باډیز زموږ څه څوک جوړوي؟ بي سیل جوړوي. بي سیلز په چا کې دي؟ په سپلین کې دي. دې موږ نه موږ سپلین راوغېست، هغه سپلین نه موږ بي سیل ځان له ایسولیټ کړو، جدا کړه دي. دغه بي سیل مو راوړو دې ټیسټ ټیوب ته، دې ټیسټ ټیوب کې اوس موږ مایلوما سیلز میلا کړو یا کینسر سیلز هم اوس میلا کړو. نو دا بي سیلز او مایلوما سیل دواړه میلاو شو، بیا دې نیوکلیس یې میلاو شوې. چې نیوکلیس یې میلاو شو، نو هغه دغه چې کومه خولۍ جوړه شوه دې ته موږ هایبریډوما وایو. ښه جناب، اوس موږ سره په دې ځای کې بعضې داسې مایلوما سیل هم شته او داسې بي سیلز هم شته چې هغه نه دي فیوز شوي، نه میلاوي، یا به موږ ختمو په هیډ میډیم کې. دا موږ ولې ختمو؟ دا کوم چې نه میلاو شي، وجه دا چې دا بیا موږ کلچرینګ لوي شو. نو په کلچرینګ کې به دا زموږ نه په کلچر کې چې کوم ضروري سامان دی د خولیو د سیلویژن دپاره خوراک یا څه پکاري هغه رانه استعمال دی. بهرحال ته صفا شو، په هیډ میډیم کې درې شوي. دلته کې بیا موږ دیو ته ځان په یو لوښو کې یا په دې میډیم کې ځان چیمبر یې ورکړلی، دا خولۍ موږ جدا کړلی د دې انټي باډي د جوړولو په بنیاد باندې. نو دا به تاله داسې انټي باډي جوړوي، دا به داسې جوړوي، دا به داسې جوړوي. دا راواله بوتلو کې بنده کې دا څه مانوکلونل انټي باډیز تیار شو. اوس خبره دا ده چې دا مانوکلونل باډي ساینټیسټ یا لیبارټري کې تیاری د دې کار څه دی، د دې مطلب فایدې څه دي. نو د دې ډېر شي فایدې دي. نو په دې کې اولنې پیدا راشي دې باندې ته پریګننسي ټیسټ هم کولی شي. د دې علاوه ډایګنوز اف کینسر، کوم کینسر چې دی یا کوم ځای کې ټیومر جوړېږي نو ته به دغه معلومولی شي په څه شي باندې، په دې مانوکلونل انټي باډي باندې. دې مانوکلونل انټي باډیز لپاره ته داسې وکړي لکه فرض کړه زموږ سره مانوکلونل انټي باډیز ده، نو دا به ته کې ریډیو اکټیو مطلب دا دی بیا شعاګانې به ریز به خارجي. نو د دې مانوکلونل انټي باډیز په مدد سره ته یو جسم کې کینسر معلومولی شي چې کینسر پکې شته که نشته دی. او بل کار دا دی ډایګنوز اف مایکروبس، لکه په خوراک کې یا په اوبو کې یا په یو جاندار کې، مطلب مختلف قسم مایکروبز یا جراثیم اټیک کولی شي که نه، هغه پې هم ډیټیکټ کولی شو، معلومولی شو چې آیا دلته دا جراثیم داسې قسم جراثیم شته که نشته، دا هم په دې معلومولی شو. او بل به کې یو خبره ده سنیک بایټ، لکه فرض کړه یو کس دی مار د کس وچیچو، کلیر، نو دغه مار چې دی وچیچي نو اوس دا خو انټیجین دی که نه، د مار د ازار څه دي؟ دا انټیجین دی، جسم ته دننه لاړ، زموږ ایمیون سیسټم د خلاف کار اکشن اخلي. نو هغه کې خو لږ ټایم لګي که نه، چې ټایم پکې لګي نو کیدای شي انسان د دې زهرو د وجې نه فوراً مړ شي. نو چې فرض کړه مار چې چلی کس ته اسپتال ته ایمرجنسي ته ویځي نو هغو ته هلته یو انجکشن کوي چې هغه انجکشن ته موږ وایو انټي وینیوم ورته وایو. نو دا انټي وینیوم اصل کې څوک دی؟ دا اصل کې مانوکلونل انټي باډیز دی. نو دا انټي وینیوم د جسم ته د انجکشن په شکل کې دنده کوي، او دا کم انټیجین چې دی د کس په دې جسم چې کوم زهر چلیږي د مار ده
دا هغه څه په زر دا انټي باډیز دا موږ چې کم بار جوړ کړلو په سټور کې زموږ سره دي دا به زر داسې ملاو شي چې به نیوټرلایز کې ختم بيږي نو انسان به بچ کېدی شي نو بهرحال نورې پیدې هم ډېرې خو دا 3-4 احتمالي کړي دي پریګنسي ټیسټ پې کولی شي کینسر په معلومولی شي مختلف مایکروبس په معلومولی شي او د سنیک بایټ علاج په هم کولی شي کلیر نو دا شو زموږ سره نننی ټاپک د مانوکلونل انټي باډیز په باره کې زه امید کوم تاسو به دې پوه شوي انشاءالله په بل ټاپک کې به بیا ملاقات کېږي تھینک یو الله حافظ